مسلمان یہاں پر جمع ہیں انشاءاللہ انشاءاللہ اگر کوئی بھی شخص گستاخی کرے گا تو اس کا سر تن سے جدا ہو جائے گا گستاخ رسول کی ایک سزا سر تن سے جدا سر تن سے جدا ختم نبوت خدا عین ایمان دے دا اصل ایمان دے دا د ایمان بنیاد دے چې دا ختم نبوت نه یو انسان خبر نی او دا غیر نه دی ځان خبرې نه نو دا گنہگار دے محبوب فرمائے چې انا خاتم النبیین بس زه د انبیاء خاتم یم ما نه بعد څوک نبی راتلی نشي شروع پنوں اللہ چڑیر بہن کے مہربان آزاد دے زندہ باد زندہ باد ختم نبوت زندہ باد قدر بندو کتن کو ختم نبوت زندہ باد لیکن اور لیرا ہوتی دا یقین نے زمنگ دے زمنگ رو خوین است چې ختم نبوت وای ستا صرف نو می اور دے لے خدا دی مانس دا مقصد سدے دی بار کے زمنگ دا علماء راوتی دی اگے سره خبرې کوم سره وسه قدر بندو کال سے سره ولار دے یقین دی زمنگ دا اور ختم نبوت ستا وای ستا دے مطلب سدے کال سے بل ہوڑے میرا بن چھٹی امرا کو دا تو ہے کنا ختم نبوت وای ستا زمنگ دے سٹیر کشرار مشران دی اگے تا پتہ نشتا کم چھ بے تعلیم خلک دی صرف نو می اور دے لے ختم نبوت دا وای ستا دے مطلب سدے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹولن اول خصا ډیر شکریا دا کوم تاسو د ټول ټیم او بالخصوص تاسو دا کوم تاسو چې شاته ګوري زمونږ شاته علماي کرام دي عوام الناس تیرا جمع شوي دي او صرف د الله رضا د پاره او د تاجدار ختم نبوت د پاره نو که تاسو او په قران کریم کې رب قدیر جل جلاله د محبوب علیه الصلاۃ والسلام دا غي مبارک په ختم نبوت باندې غي مهر لګولې محبوب فرمایي چې انا خاتم النبیین بس زه د انبیو خاتم یم ما نه بعد څوک نبی راتلی نشي او نن سبا زمونږ په معاشره کې کو ګوري بالخصوص زمون په دې ملک کې قادیانیانو یو راج جوړ کړی دی زمون په هر ځای کې قادیانی موجود دی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په نبوت باندې د هغې په رسالت باندې هغې ډاکی لګی او هغې ځان ته یو نبی وای نو هغې ته مونږ وایو چې نه مونږ درسره دا نه منو بلکې چې زمونږ محبوب چې دی زمونږ پیغمبر او اخیری پیغمبر چې رب فرمایي او بیا محبوب پخپله فرمایي چې انا خاتم النبیین زه د انبیو خاتم یم په ما باندې د انبیو هغه سلسله هغه ختمه شوې ده نو دا نن زمونږ مقصد صرف دا دی یو خو زمونږ د دې نسبت د ربیع الاول شریف سره دی چې محبوب علیه الصلاۃ والسلام الله په مونږ باندې احسان وکړ دې دنیا ته یې راولېږلو زمونږ دپاره زمونږ د هدایت دپاره او دویم د دې نسبت د دې سره دی چې د ختم نبوت دپاره چې مونږ خلکو ته وښایو چې مونږ ورې مسلمانان یو مونږ خپل نبی باندې خپل جان هم قربانو خپل ځان هم باندې قربانو خو قادیانی مونږ نه منو قادیانی مونږ په یو شان باندې نه منو په یو طریقه باندې نه منو بس چې اخیری نبی دی هغه د مدینه منورې جانان دی سب پیغام ورکوي زمونږ هغه یانګستر دا کنه چې دې خلکو نه ذاتو ساتي او دې پیندې نه ځانو ساتي دې کې ناراضي زه د خپل عوامو ته او بالخصوص زه د خپل علماو ته او بیا بالخصوص د خپل طلبو ته هغه ته زه دا پیغام ورکوم چې د ربیع الاول شریف د امیاس شیدا یا د محبوب علیه الصلاۃ والسلام د ختم نبوت چې دې باندې ډټ کر او درې گئی په دې باندې خپل جانونو مالونو ته بیا موږ وري کچرته کې خبره د محبوب علیه الصلاۃ والسلام په شان باندې راشي نو هغه کې بیا ډټ کر او درې گئی هغه دا خبره مه کوي چې زمونږ کاروبار پاتې کیږي زمونږ مال پاتې کیږي زمونږ سکول کالج پاتې کیږي نه بلکې د محبوب علیه الصلاۃ والسلام په شان باندې خیرت وکړي او دغه فرقونه چې کومې فرقې را پیدا شوې دي او د محبوب په شان کې هغه ګستاخانه الفاظ استعمالوي ګستاخانه خاکی په کې هغه استعمالي لګیا دي جوړي دا هغه نه بالکل ځان وساتي او بالکل دا هغه سره بایکاټ وکړي او خایي هغه ته چې مونږ د محبوب علیه الصلاۃ والسلام عاشقان یو مونږ په هر ځای کې دا هغه د پاره چې کوم نه جانم حاضر حاضر قدر مند منگ سر مفتی صاحب ہم ولاڑ دیں مفتی صاحب سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ نے ہمیں ٹائم دیا کیا کہنا چاہو گے اس موقع پر بہت سے لوگ آئے ہیں وہ ہمارے علماء آئے ہیں اس بارے میں کیا کہیں گے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ جس طرح کے سب مسلمانوں کو پتہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا وہ خاتم النبیین کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام آخری نبی ہیں ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبوت کا دروازہ جو ہے وہ بند ہو گیا ہے لیکن آج کل جو یہ قادیانی ہیں جو یہ لادینی پھیلا رہے ہیں
مسلمانوں کو گمراہ کر رہے ہیں ان کو آج ہم نے جواب دیا ہے، ان کو یہ ریلی کی صورت میں ان کو جواب دیا ہے کہ اگر آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی کریں گے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بے ادبی کریں گے، اگر کوئی بھی شخص نبوت کا دعویٰ کرے گا تو قیامت تو آ سکتی ہے لیکن دنیا میں وہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ انشاءاللہ آپ دیکھ لیں کتنے جمع غفیر ہے، کتنے مسلمان یہاں پر جمع ہیں۔ انشاءاللہ اگر کوئی بھی شخص گستاخی کرے گا تو اس کا سر تن سے جدا ہو جائے گا۔ گستاخ رسول کی ایک سزا، سر تن سے جدا۔ مفتی صاحب، ہمارے بہت سے ایسے نوجوان ہیں جن کو پتہ ہی نہیں کہ ختم نبوت کیا ہے، صرف نام سنا ہے، ان لوگوں کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ ان لوگوں کے لیے پیغام یہ ہے کہ وہ آئیں، ہمارے علماء کے ساتھ ملیں، ہمارے علماء کی محفل میں بیٹھیں، اور جہاں بھی محفل میلاد مصطفیٰ ہو، قادیانی کے خلاف کوئی ریلی ہو، ان کو چاہیے کہ وہ ان سے پوچھیں یہ کس وجہ سے آپ ریلی نکال رہے ہیں، یہ ختم نبوت کیا چیز ہے؟ آپ نعرے تو لگا رہے ہیں لیکن ہمیں بتائیں، ہمیں یہ اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیا چیز ہے۔ تو اس طرح ان کو انشاءاللہ پتہ چلے گا، اور جہاں بھی میلاد مصطفیٰ ہو وہاں پہ ان کو چاہیے کہ وہ شرکت کرے۔ بہت بہت شکریہ ٹائم دینے کا۔ مفتی عتیق اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مفتی صاحب شارٹ ون تلا تو دا ہوئی زمنگ ڈی ریکس تر دی کنا اگی تا پتہ نہیں، صرف نو میور دل ختم نبوت جی او نور چکم نے مطلب نہیں خبر چھ مطلب سرے نو سب ویل واڑا گیتا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ خواگی تو سلامون ویما استاد سو شکریہ ادا کوم، اللہ مخاطب اد لرا ختم نبوت خدا عین ایمان دے، دا اصل ایمان دے، دا ایمان بنیاد دے، چې د ختم نبوت نه یو انسان خبر نی او دا غیر نه ځان خبرې نه، نو دا ګناهګار دی او دا ان صحیح سخت ګناهګار. ختم نبوت مطلب دا چې زموږ د خوږ نبی علیه الصلوۃ والسلام نه بعد نه نبی شته، نه دا غنه لوی شان د چاشته، نه عظمت د چاشته، نه آنه لوی علم د چاشته، هغه دا الله رب العزت جل وعلا هغه ذات پیدا کړی دی چې په مخلوق کې د ټول نه اعلی دی، په مخلوق کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه پورته څوک نشته دی، اعلی ته څوک نشته دی، بهتر ته څوک نشته، افضل ته نه څوک نشته دی، یو په مخلوق کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام ذات دی، خو د نبی علیه الصلوۃ والسلام ذات الله ته نشي رسیدلی، دا اللہ ذات پورته دی، هغه اللہ متناہی دی، هغه ډیر لوی ذات دی۔ نو ختم نبوت یو داس ایمان دی چې د پاره مونږ او فلغز په دی وخت کې زموږ نوجوانان کل چې کم دی دا به لپاره آواز مو چتای، او زه دا ویم سوشل میډیا په ذریعہ باندې خپل سوشل میډیا ملګرو ته ویم چې تاسو خیر دی چې لس پروګرامونه تاسو نور چلاوي، نو یو د ختم نبوت چلاوي، یو د ختم نبوت په موضوع باندې چلاوي، ځکه چې په دې کې هغه خلک مونږ نوړان دي، هغه مونږ مخ کې دي، هغه په دې کې ډیر زیات کار کوي، مونږ په دې کې لګرست یو، نو تاسو ټول ته خاص کوم سوشل میډیا والو ته چې دې کم اس کم چې لس پروګرامونه کوي، نو پلس کې یو لس د ختم نبوت د پاره کوي، د رسول الله په شان باندې کوي، علما ځان سره کینوي، د علما ته پوسونه کوي، نو ینګستر ته چوي ما، او الحمدلله ټول غم دي ډیر په جذبه کې دي، الحمدلله تاسو زموږ د میلاد مول جلوس مول د ختم نبوت د کانفرنس هم تاسو ولید، الحمدلله تر خسته انداز کې وشولو، او دا د ینګ کول د پاره موږ وکړو، صرف دې د خبر شي ختم نبوت څه شه دي، نو ختم نبوت عین ایمان دي، ختم نبوت اصل ایمان دي، ختم نبوت نه بغیر انسان مسلمان نشي پاتې کېږي، نو ختم نبوت یو ډیر عظیم او لوی زموږ د پاره عقیده ده، بس تا ختم نبوت زندہ آباد، تاج دار ختم نبوت زندہ آباد۔